بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کم پنامہ درب بزل جلال چی بہن کے او مہربان ازاد تے قدرمند امید لرم چی تاسو ٹول بخی او ز محمد ندیم تاو سرا دا پوسٹو پوائنٹ فاسٹ چینل طرح پس تاسو سرا آتے بیاما قدرمند سنگ چی تاو تا معلوم آچی نن نسلور کال وڑان دے چی کم دا افسوسناک واقعا پی خشے ہوا دا آرمی پبلک سکول پا آغا سلسلہ کی زنن قدرمند ماوی چیزا دا خپل غم تاو سر دا غم شریک کما آغا لواحقین آغا والدین سر چی اچا بچی پا کی شہیدان شیوی دی یقیناً قدرمند چی آغا روز دا قیامت و دا غم وا او آغا والدین چی دی دی بچی پا کی شہیدان شیوی دی یقیناً چی آغی کرا بنن وز چی دا نو آمناوی گی با دا غم او بالکل ولی نا دیر افسوسناکا دا درد نڈکا دا غم نڈکا روز وا قدرمند چې تاسو پکې کتلی و چې تقریبا په ډېر تعداد سره ماشومان پای کې ګلونه ماشومان پکې شهیدان شي او نن هغه روز دا نن ماوی راش 16 دسمبر دی چې دغه روز چې زه خپل چینل په وسادت باندې دا غم دا کومه واقع شي شي و لکه نن چې 16 دسمبر چې دا زه شریکه کومه هغه والدینو سره چې کم د چا پکې بچي شهیدان شوي دي او اللہ دین کی چی داسی ناخوشگوار واقع بیا راشی مختا او اللہ دے دغ والدینو تا نورم صبر ورکری او یقیناً چی دا آغی زلون دا کتو دی نن بیا 16 دسمبر دی آغی تا باغا غم دا آغا ماشومان بیا چیوی چی کم شہیدان شوی دی یقیناً چی دیر دا افسوس دا درد ندک روز وا دا قیامت روز وا ای کورنو کی با قیامت پا دا روز ماندی نو اخو ماشومان وای خو جنتیان دی ای اللہ بخلی دی او لواحقین لای اللہ نورم صبر جمیل ورکی مسلمان هغه دی چې په بل مسلمان باندې خپه شي مسلمان هغه دی چې خپل دکھ درد بل مسلمان سره شریک کی یا خپل خوشحالی بل سره شریک کی لکه څنګه چې مونږ اورو چې یو گاونډی وی په گاونډی باندې د گاونډی حقی نو دغه شان د بل مسلمان په بل مسلمان باندې هم حق دی صحیح مسلمان هغه دی چې بل مسلمان ورور ته نیک لار وښي دا هغه خیرخوا وي نو قدرمند زما د خبرې مطلب دارې چې څنګه چې تاسو ته مو وی چې نن 16 دسمبر دی دغه ماشومانو د دغه واقعې د آرمی پبلک سکول د واقعې تقریبا 4 کالو شو او نن یې تقریبا 4 کاله برابر شو نو قدرمندو اللہ دے دغه ماشومان ای خواسم د جنت مونږ چې وایو چې جنتیان دي او دای والدینو ته الله صبر ورکړي او الله دې داسې واقع زموږ په وطن کې زموږ په پاکستان کې داسې واقع بیا مخې ته نه راولي او داسې بے ګناه ماشومان چې کې شهیدان شوي دي په ډېر تعداد سره الله دې نور باقی خیر کې ټول امت مسلمات ته بلکې ټول پاکستان ته چې داسې قسمه ناخوشګوار واقع مخې ته بیا رانی شي او داسې دهشتګردۍ نه دی الله وساتي که هغه مدرسې وي که هغه سکولونه دي که هغه هره ځای دی که هغه ښارونه دي که بازارونه دي الله دې داسې قسمه واقعاتو نه وساتي ځکه ټول مسلمانان دي زه وایم چې داسې قسمه حرکت کم انسان کوي نو اړو مسلمان نه دی دغه ظالمان نه الله زموږ دا خوږ وطن زموږ ښکلی وطن پاکستان په امن او امان کې وساتي او دغه میسج سره زه محمد ندیم تاسو نه اجازت غواړم او دغه دعا سره چې الله دې زموږ وطن خوږ وطن پاکستان خاط آباد او بریالی ساتي خپل کوربه محمد ندیم له اجازت ورکوي د الله په امان.